Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Grano dostano, zamung danan sahabide, Hazrat Abbad Ibn Bishr, raziallahu ta'ala anhu. Padi video ke dahagui pajund lagarana achum. Hazrat Abbad Ibn Bishr, raziallahu ta'ala anhu, dakhpal ibadat, ilam aw da bahadrai pawaja. پا خلقو او پا نورو صحابہ کرامو کی دیر مشہورو. دو پینزل لسو کال عمر کی دو ہجرتنا اگاہو پا مدینہ کی تاسو دو مصب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہونا پا اول زل قرآن پاک ووریدلو. پس ہم دو دغو رضینا تاسو دو قرآن سر مینہ پیدا شوا بلکہ دو مینی ابتدا اشوا. او پا خپل جڑ کی قرآن پاک لیو خاص مقام تاسو پیدا کو. تاسو با دا قرآن پاک تلاوت شپا و رسکولو دا سپا وجہ چی دا نورو صحابہ کرامو اغویلا دا قرآن پاک دا دوست لقب ورکو. اللہ تعالی اغویلا دا سرنا ڈک خوبصورتا او دیر اثر کون کی آواز ورکڑے ہو. او هر کلا چی اغوی با دا قرآن پاک تلاوت کولو نو صحابہ کرام با تی چاپیرن کیناستل او ده هغی تلاوت بی اوریدو. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تی چیو زل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د تہجد د پارا چی را پاسی دو نو پا هغا وقت کی پا مسجد نبوی کی چاپا دیر خیستا او اوچت آواز کی تلاوت کولو. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نا تپوسو کو چی اے عائشہ آیا دا آواز د عبد ابن بشر دے؟ نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ورته او فرمائل چی یا رسول اللہ بے شک دا آواز هم د هغه دے. نو په جواب کې رسول علیہ السلام او فرمائل چی یا اللہ د عبد مرتبہ او درجات په جنت کی اوچت کا او تے اوبخا او گناہوں نے معاف کا. پا بلدے کے روایت دے چی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یوزل او فرمائل چی پا انصارو کے حضرت سعد ابن معاد، حضرت اسید ابن خدیر او حضرت عبد ابن بشر نپا بہادرائے نیکے او پخے اخلاق او خوالی کے نور سوک فضیلت نہ لری، یعنی دا حقوی سنگتا نشی رسے دے. دا ہجرت تقریباً سلور کا لطیر شو خطر و سپورے پا مدینہ کی دا اللہ رسول او دا حقی صحابہ کرام پا آرام نشو. زکا چی پا مدینہ کی دننا دا یہودو قبائلو دا لاسا پا خطر کیو، حالانکہ حقی سر دا امن معاہدہ او تیگا ہم اخیدو لیشوی وا، خو بیا ہم حقی دا اعتبار قابل نو. او هر ورځ پہ دا یروا چی حقی دا خپل امن معاہدہ نپشاشی او پا مسلمانانو با حملو کی. هم دا غرنگ دا مدینه خوشاکی چی کم قبائل آبادو حقی با هم پٹ پا پٹا تیاری کولا او دا حقی نبا هم دا حملے خطروا. هر ورځ با سن س خبر خوریدو چی حقی با نن یا سبا پا مدینه حملو کی. او یو ورځ دا خبر هم راغلو چې د مدینه یهود خپل تیگا یعنی د امن واده ماته کا او د هغوی نارینه د خار نه بهر تللی دي. او دا خبر هم خوره شوه چې هغوی نعوذ بالله د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د قتلولو اراده کړې ده او خپلو کې د خار نه بهر سلام مشورو یې کوي. هم په دې دوران کې دو میاشتې نورې هم تیرې شوې. خوی ورز نبی علیہ السلام تا دا خبر رو رسیدو چی دا نجد قبائل کم چی مدینه نس لر پراتو هغوی پا مسلمانانو دا حملی پروگرام او اراده کرده. هر کل چی دا خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا رسیدو نو هغوی پا تنده سرا دا سلور سو صحابه کرامو لشکر تیار کو او دا نجد طرف تا روان شو. زکا چی نبی علیہ السلام قختل چی دا حوی دا حملین آگاهو مسلمانان پا حوی ناساپی حمله او کی.
په مدینه کې عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ قائم مقام گورنر مقرر شو او په خپل سره د لشکر نجد ته روان شو. په دې لشکر کې عبد ابن بشر هم شامل و. هر کله چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خپل لشکر سره نجد ته ورسیدل نو دا خبره ورته سرګنده شوه چې دغه قبایل ټول خپل کورونه او کلی خالی کړي دي، په خپله ټول نارینه غرونو کې پټ شوي دي او ښځې او ماشومان په کورونو کې هم دارنګې پریښي دي. هر کله چې مسلمانانو لشکر فیصله وکړه چې واپس شي نو په دې دوران کې څه لږ ډېر قبایل راغونډ شول او په مسلمانانو د حملې اراده کوله. هر کله چې هغوی په مسلمانانو حمله کوله نو هغه وخت د ماسپخین د مانځه وخت شوی و. نو رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته دا یاره پیدا شوه چې هسې نه هر کله چې مونږه مانځه ته ودرېږو نو دغه کافران به په مونږ حمله وکړي. نو د دې دپاره نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هم په دغه وخت خپل لشکر په دوه حصو کې تقسیم کو او دا حکم وکړو چې زما په امامتای کې به اول یو برخه نیم مونځ وکړي او پاتې نیم مونځ به بل لشکر جمع سره شریک وکړي او کومه برخه چې مونځ نه کوي هغوی به د بلې دستې حفاظت کوي چې کفار اچانک حمله ونه کړي. هر کله چې کفارو دا وکته چې مسلمانان څومره منظم دي او د هغوی سببندي وکته نو وهیرېدل او د مقابلې دپاره مخامخ نه شو. هغې نه پس نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم لشکر ته حکم وکړو چې مدینې ته واپس شي. کم وخت چې لشکر واپس مدینې ته راتلو نو هغوی باندې د شپې وخت راغلو. ټول لشکر په یو تنګه غوندې دره کې پړاو واچولو، خپل سامانونه را کوسکل او د شپې بندوبست شروع کو. په دغه وخت کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم اعلان وکړو چې نن به څوک زموږ د لشکر سوکیداری کوي او ټوله شپه به ویښ پاتې کیږي. نو ټولو نه اول عبد ابن بشر او عمر ابن یاسر رضی الله تعالی عنہ جواب ورکو او وی فرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نن به دا ډیوټي مونږ کوو. پس رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم هغې له دا اجازت ورکو. گرانو دوستانو دلته دا خبر هم زه تاسو ته سرګندوم چې هر کله نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت نه پس مدینې ته راورسېدلو نو هغوی یو یو انصار او یو یو مهاجر خپلو کې درونو پرشته کې اتړل. نو همدغه رنګ سعد ابن بشر او عمر ابن یاسر هم په خپلو کې درونو پرشته کې اتړلی شو. هر کله چې دوی د چوکیدارۍ او سوکۍ دپاره منتخب شو نو د الله رسول نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ورته حکم وکړو چې تاسو دواړه د درې په خوله کې د غر د سر د پاسه کینی چې څوک په دغه لاره په لشکر باندې حمله ونه کړي. هر کله چې دا دواړه رونه خپلې چوکۍ ته ورسېدل نو حضرت عبد ابن بشر دا خبره نوٹ کا چې د هغوی رور حضرت عمر ابن یاسر ستړی دی او خوب ورځي. نو هغوی هغه ته وویل چې ته اودشه او زه به د شپې په اولنۍ حصه کې سوکی کوم او ته به د شپې په اخرنۍ حصه کې خپله ډیوټي وکړي. عمر رضی الله تعالی عنہ د عبد رضی الله تعالی عنہ سره نږدې خوا کې اوده شو او عبد رضی الله تعالی عنہ خپله سوکی شروع کا. په دې دوران کې عبد رضی الله تعالی عنہ چې د سپوږمۍ رڼا، د ریګستان خاموشي، پرسکونه ماحول او هر څه خاموشه خاموشه وکتل نو په زړه کې وویل چې ټول کائنات د خپل خالق په عبادت کې مصروفه دي او زه هسې ناست یم. پس هغې هم په عبادت باندې ودرېدل او مونځ شروع کو. په مونځ کې په اوچت آواز کې رد کولو او د دنیا جهان نه بې خبره په خپل قرآن په تلاوت کې مصروفه و. په دې دوران کې د نجد د قبایلو یو بدبخته کس
پټ په پټه د هغوی خواله راغلو ځکه چې هغوی جاسوسۍ دپاره راغلي وو او دا معلومولې چې مسلمانان کم ځای کې پړاو اچولی دی. هر کله چې هغه عبد رضی الله تعالی عنه وکتو نو د لرې نه د تیر وار وکو. هغه تیر نیخ د عبد رضی الله تعالی عنه په جسم کې خښ شو، خو هغوی د مونځ په دوران کې د خپل جسم نه هغه تیر راویستو او خپل مونځ مات نکو. د هغې نه پس هغه بدبخت دو نور تیرونه هم په صاد رضی الله تعالی عنه باندې راویشتل او په هغه دواړو تیرانو هم عبد رضی الله تعالی عنه جوبل شو، خو هغوی غږ ونکو او خپل مونځ کې مصروفه وو. هر کله چې اخیری رکات د پاره په سجده کې لاړو نو لاسی روغت کو او عمر رضی الله تعالی عنہ وخوځولو او د خوب نه راپاسولو. هر کله چې عمر رضی الله تعالی عنہ د هغوی حالت وکتو چې هغوی په وینو کې رنگ بنگ دی نو پریشانه شو. هغه وخت دشمن هم وتښتیدلو. چې عبد رضی الله تعالی عنہ سلام وسرخولو نو عمر رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل چې ما دا نه غوښتل چې زه خپل مونځ د مرګ د یری مات کم. او بله خبره دا ده چې هغه وخت ما سورې کاف تلاوت کولو او د دې صورت په هکله ما ته رسول علیه السلام یو ځل حکم راکړی و چې دا صورت زه حفظ کم. نو ما د پاره دا ممکنه نه وه چې ما دا صورت په نیمه کې پرېښودلی وې او مونځ مې مات کړی وې او زه د مرګ نه زیات د قرآن تلاوت له زیات اهمیت ورکوم. ګرانو دوستانو، حضرت سعد ابن بشر رضی الله تعالی عنہ په جنگ یمامه کې شهید شوی و. د جنگ په منځ کې هغوی ته احساس وشو چې مسلمانان لږ غوندې خپله کمزوري ظاهروي، نو هغوی په یو ډبکه او قتل په اوچت آواز کې انصارو ته آواز وکو او هغوی راغونډ کړل او په چغه چغه ورته وویل چې اے انصارو راغونډ شئ او خپله بهادري راڅرګنده کړئ. نن تاسو ته د اسلام ضرورت دی او هر کله چې تاسو نبی علیه السلام سره وعده کړې وه چې انصار به په خپل دین او په خپل پیغمبر قربانیږي، نو نن د هغه مړانې ضرورت دی. د دغه د ولولې د انصارو راغونډولو چغې سره ټول انصار راغون شو. دې سره تقریبا 400 انصار راغون شو او په دغه غونډه کې الباره ابن مالک او ابو دوجانه رضی الله تعالی عنه هم شامل وو او هغې د فوج یعنی د دغه مجاهدو نگرانی وکړه او دغه ټول مجاهدی په یو ځای راغون کړل او په کفارو حمله وکړه او د هغوی صفونه تتر بتر کړل او هغوی په شا د مرګ وعده ته وتنبول او یو ځل بیا خپله بهادري او مړانه څرګنده کړه. هم په دغه جنگ کې تاسو رضی الله تعالی عنہ شهیدان شوی. تاسو په مخ او په جسه باندې دومره د زخمونو نخې جوړې شوې وې چې د پیچنګلو قابل نه وي. عبد ابن بشر رضی الله تعالی عنہ په کم عمر کې ایمان روړی و او خپل ټول ژوند یې په عبادت او د الله او د رسول علیه السلام په مینه کې تیر کړی و. د دې جنگ نه علاوه په هر ځای کې او ټول عمر یې په مختلفو موقعو خپله بهادري خلکو ته ښودې وه او د صحابه کرامو دپاره یو دیانتدار ایماندار شخصیت و. ګرانو دوستانو، دا زمونږه د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم یو خوږ او درون صحابي حضرت عبد ابن بشر رضی الله تعالی عنہ او چې د چا د ژوند په حق لا تاسو ته ما رڼا واچوله. ګرانو رونو او خویندو، تاسو ته خواست دی چې مهرباني وکئ زما دا چینل لایک کړئ او سبسکرایب هم کړئ. په دې طریقه به دا ویډیو ډیرو دوستانو ته ورسی او هغوی به هم مستفید شي. والسلام. صلاح الدین غازی، کینیډا.